بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو، زم سازن خان سید علی زی ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم، او ستاسو د شایسته پروګرام د پیغامونو سره یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. او دانن شایسته پروګرام ستاسو لپاره دی، او په دې پروګرام کې قدرمنو کتونکو زدایم چې ستاسو ټلیفون چې ډیر لازمی ده، ول چې ستاسو چې کم میسیجونه دي او کم ستاسو چې خپلوانو ته پیغامونه دي، چې کم لری په ملکو کې استوګن دي لکه افغانستان سولا لکه دوبی امارات سولا سعودي سولا، نو دا ټول ټولن کې چې دا کم اوسیدونکو د دوی لپاره چې تاسو کم پیغام ورکې هغه چې د ډیره لازمی ده. او دا نن شایسته پروګرام چې دا ستاسو لپاره ده، او قدرمنو کتونکو زه خدایم چې په ژوند کې انسان چې مخته تګ غواړي نو هغه چې ده په محنت اور ډیر حوصله چې د انسان لپاره پکار دی، ول چې په ژوند کې حوصله نه وي اور یو داسې انسان چې وي هغه چې زه ډیر مخته تګ غواړم، نو مخته تګ لپاره چې د حوصلې چې ډیر لازمی دی. ول زه خدای ویم چې کم انسان محنت کوي هغه چې د هیڅکله هم چې د ناکام نسی کېدی. اور قدرمنو کتونکو د نن شایسته خپرونه کې چې د تاسو به دا حیران یاست چې نن خو سازی ناسته ده پروګرام سټارټ کړله، زما شایسته خور رانی چې ده په لاره کې ده او هغه روان دی د یو ډیر ضروري کار لپاره لاړ وي، نو انشاءالله دی بس اوس په یوه ساعت کې یو 15 یا 10 منټه کې دی به هم رسیږي. او د خپل پروګرام د میژغول چې زه خپله د رانی کمی چې د زه ډیره محسوس کوم چې نن زما خور نسته، او ظاهري خبره ده زما د دې مینه چې دا ډیر زیاته ده، او لیکن میژ مینه چې ده ستاسو لپاره هم ډیر زیاته ده، ول چې دا پروګرام چې د ستاسو لپاره ده او ستاسو مینه چې ده دا پروګرام چې د ډیر شایسته کوي، ولې پیغامونه د پروګرام چې کم نوم دی هغه میژ دا خاطر هغه کوو چې ستاسو پیغام ډیر داسې وي چې چیرې واده سوي یا کوزده یا داسې یو کوچنی پیدا سوي سالګیره وي، نو په دغه موقع باندې چې تاسو خپل پیغام چې په لایو یعنی په د سکرین باندې یعنی ورکړي هغه نو بیخي ډیر خوند کوي. او ستاسو ټلیفون میج لپاره ډیره لازمی ده چې تاسو فون وکي، او بل یو هم یعنی میج چې فیسبوک په ترو باندې چې د کوټې څنګه سره د هغه می سلسله می شروع کړې ده، په هغه کې تاسو خپل ویډیو کلیپس چې د مشته لیږلې سي او خپل الته میسیجونه هم لیږلې سي، او هغه ویډیو کلیپ چې د تاسو که یو خپلوان ته یا داسې خپل دوست قریب ته چې د لیږل غواړي نو میج هغه به هم ولیږو. نو پروګرام چې ده بیخي ډیر یعنی شایسته، زه خدای وایم چې انسان ژوند چې ده هغه په دوه لاره باندې ډیر شایسته وي. یو چې ده په یعنی ژوند کې چې ده اګنورنس چې د چا خبره چې ده انسان اګنور کړي، او یو دا وي چې په محنت باندې انسان ژوند خپل غټ تیر کړي. زه خدای وایم چې ژوند کې چې ده مینه چې ده ډیره غټه یعنی نه ده چې انسان چې ده ډیر غټه کار دی، لیکن تاسو به دا وایي چې میژ تړونکي یعنی رابطه سرنګ به کو 08128333300 باندې تاسو میژ سره رابطه کولی سئ، او خپل د شایسته شایسته پیغام چې ده میژ پور رسولی سئ، او دا شایسته پروګرام ستاسو لپاره ده. لیکن دا ټایم سره یو کال موجود ده، ګورو چې څوک دی. هلو، السلام علیکم. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. زما ګران ورور، ستاسو نوم او د کوم ځای؟ میډم زه سوات نه خبرې کوم. پروګرام کې ښه غلاست ته. جی جی، تاسو پروګرام نه ماډی زه په وخت ډیر انتظار نه سره کوم. ډیر مننه. سبا یې غواړي په دا پروګرام کې څه پیغام ورکې؟ زما په دوبۍ کې روز دی، ما یو نه نوم یې دوا سلام. وعلیکم السلام. او یو مې خور غو دوبۍ کې غیتم دوا سلام. شش نور سوال غواړم مرور. او بل میډم څنګه ده؟ بله میډم چې ده بالکل رانی خور چې ده په لاره کې ده، هغه بس اوس رسیدو کې ده، نو هغه معنی وي چې په ژوند کې انسان هغه کارونه وي، یو نو ظاهري خبر ده کله زه نه یم کله رانی نه یي، نو انشاءالله رانی به هم را رسیدو کې ده. ته څه نور ویل غواړې؟ یو د شایسته پیغام میژ کتونکو لپاره. له ټولو پاکستانانو ته نوی کال مبارک باد. خیر مبارک. تاسو ته مبارک سي. او ټول کوټي والے ته هم مبارک باد دي. خیر مبارک. او زما ورور په سکرین باندې یو ډیر شایسته انسان تصویر دی، ته راته وشو چې د دې نوم څه دی؟ دا خو نه پیژنم. نه پیژنې؟ پیژنم خو نیمه نه راځي. شاشا ډیر مننه. یاره زه د غوښتل ګاونډي میلو دي. شاشا میلو پیژنې څنګه را؟ جی
نیلو پیجه نیلو سنگر غزل جوید شا شا ان شاء الله ضرور که مستر دا غزل اول خو ضرور به درته سناو کنه کی بیا نیکسٹ پروگرام کې ضرور درته سناو ستای ډیره ډیره مننه دا اون جاوندې مې نیلو دی شا ستای ډیره مننه زما ورور ډیر شایسته خبر دی وکړله او میج همیشه دا وایي چې میج چې کم مسافر ورونه دی دوی ټلیفون وکي او یو شایسته پیغام ورکي او د دوی د زړه پیغام یعنی چې نه پنځه په زړه کې یو خواهش وي یا زړه کې یو داسې پیغام وي چې زه خپل یا ډیر شایسته دوست یا ډیر خپل خویندې ورونو ته ورکي یا خپلوانو ته ورکي نو هغه چې د میج دغه کوشش ده چې لایو ستاسو پیغام چې د میج ورکو نو دا میج یو کوشش ده او پروګرام چې کم تاسو ستاینی او خوشحالی دا میج د پروګرام چې د ډیر غټه کامیابی ده ول چې میج دا پروګرام پیغامونه چې د ستاسو لپاره ده او دا پیغامونه هغه پیغامونه دي چې تاسو یعنی د خپل خوشحالی یا خپل یو داسې خبره چې تاسو یعنی ویلې نسی هغه په میج په پروګرام لایو پروګرام کې چې تاسو هغه خپل پیغام ورکړي نو میج ان شاء الله ستاسو پیغام به په سکرین باندې بدوی ته سناو کوم او میش خبرې کوله چې د ژوند په حواله چې ژوند کې کامیابی سرنګ راځي ما دغه خبر درته کې چې ژوند کامیابول لپاره ډیر خبرې داسې وي یا ډیر شي انداسې وي چې انسان اګنور کی یا نظر انداز کی خپل ژوند شایسته جوړول لپاره خو هر انسان چې د محنت کوي هر انسان چې د کوشش کوي لیکن اصل انسان هغه وي چې د بل چا لپاره خپل ژوند چې ده یعنی وقف کی اور دغه لپاره خپل ژوند تیر کینو هغه چې د ډیره غټه خبره ده چې یو انسان چې د بل انسان ته اهمیت ورکي اور بل انسان ته چې د خوشاله وساتي اور ګرانو قدر منو کتون کو دا ټیم سره یو بریک هم دی راځي چې بریک واخو بریک پس ته بیت واپس راځو خپل پروګرام ته ګرانو قدر منو کتون کو یو ځل بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم اور دا شایسته پروګرام پیغامونه ستاسو لپاره دی اور چې ار کله شان سرنګ چې رانی خور وای چې زه تاسو ته یو سرپرایز شوم یا ښکار کوم یا ناسته دی یاس نو نن ما سرم چې یو ډیر شایسته سرپرایز دی څه خیال دی تاسو ته بشوم چې څوک دی نو بالکل سرپرایز چې د زما رانی خور چې د راورسېدې رانی خور پروګرام کې شراغ لاسیم کور ودان سازن خورکی الله دې تا ته ژوند در کې زړه رګبراو مالګور چې کتم کې خو حاضر سوي دی ولی پروګرام به شروع سوي لیکن شکر دی الحمدلله زما دا یقین شته په وخت را رسیدلې زموږ د ملک حالات ملګرو چار څونه کوشش کوي چې پټې باندې سړی ځان ورسي لیکن خبره داسې ده چې رش کش ډېر دی په بازار کې او روډونه چې دی هغه ټوټل بلاک کې کلچشي کلچشي او خصوصا دا ټیم چې زه پساو ملګرو زه تاسو ته یو خبر کوم یو غټ ټرک گاډی چې پلار کې پساو او یو زما ورور ګور چې کم یو پلار کې گاډی ورته درولې و بل اسپین گاډی سایت ته ولاړو د دې دوه چې لار جام کړي تقریبا زما نه مګن ټال ته ځای بالکل رانی خور دا خد میج د ملک حالات څه د ار ملک دغه آل وی چې یعنی ټریفیک مسله چې د بیخي ډیر زیات وي نو ټریفیک مسله چې د اس کلم چې د نسې سمې ده خدا دې چې دا شته چې په وخت باندې ورسېدل زما زړه چې د خوشاله سره انو ګرانو قدر ونو کتونکو وای چې د وخت قدر اور انسان چې ژوند کې د وخت قدر کوي هغه انسان چې د ډیر مختزي ولې موږ د وخت قدر چینه کو نو همیشه چې د مجب شاتو رانی خورته سبب په دبر حقیقت خبره دغه د بای چې وخت چې دغه واقعي د چا انتظار نه کوي وخت تیریږي لیکن خبره داس د چې موږ باید د وخت قدر وکړو په وخت باندې خپل ځای ته ځان ورسو د دې سه علاوه چې د هر کار موږ په وخت باندې وکړو لیکن کله کله انسان هغه نه وای کی چې هغه چې الله یې کوي لیکن د انسان د وسط یو خبره ووزي نو په هغه کې به بهتر ده د زما په مثال زما په کم طبیعت چې زه یو خبر تا ته کوم هغه په اردو کې مثال دی وای کبي نه پهنچنه سه بهتره ټوړي دیر سه نو پدې باندې جلبازی چې دا هغه نه د ش او جلبازی کې چې د هم کار خرابېږي نو همیشه چې دی بای چې سړی په تسلی له جوړار سي البته چارتون تلوار ای لیکن بیا هم د ژوند چې یو ډیره غټه توفه ده نو د خپل ژوند سره چې دی بای چې سړی سال بالکل رانی خور ته ډیر شایسته خبره دی وکړه لول چې ژوند داسې شی دی چې ډیر قیمتي دی الله تعالی طرف زمشته یو ډیر شایسته چې د توفه ده چې الله تعالی مشته راکړ او دا په میج باندې ډیپند کې په میج باندې د چې میج د ژوند سره تیرو او اول ما درته چې ژوند تیرون چې ده ډیر ګران ده کمیج وای چې ژوند یعنی آسان ده لیکن ډیر ګران لیکن دا ته میج سره چې د یو کال دی ګور چې څوک دی الو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام زما ګران رور لکم زه تاسو نوم څه دی زه مېبول لا کاکل خبره کوم د برشور کلا باغ ستنګ جوړ رانی څنګه شکر الحمدلله په پروګرام کې د شراغ لاس یې مېبول اور اور زه بالکل شېما تخپل الوایه ته شې جوړې ز بخښنه غواړم تاسو خبرونه ته زنن لږ لیکس ولما نو زما اور اور ستاسو طبیعت شه دی
بس زما په هغه وخت استاد کنه نو ما ټلیفون نه کړو چې تر هغه ما ټلیفون نه ملاو ستاله وي ما ټلیفون درو ګرانی صاحب ته څنګه وای الله دې ته ژوند درکې مې بلارو دا تاسو خپل خبرونه ده کزه يم کزه نه يم تاسو بالکل په دې خبرونه کې ساخ ستل سه ماشاالله سازن خور موجوده و نو دا دې زرا ورسېدم ورور نور ستې چاله والد یو څا ویل غواړي د پروګرام په والا سره بالکل پروګرام په تاو په شاجه خو ساي سره شاجه خو دې زنه چنه کې وزکه چې دې ستاو مطلب مې ګلارو دا ټن سکرین باندې یو تصویر روان دی راتو شو چې دا شایسته انسان سوق دی د دینوم سره رانی صاحب شاجه صاحب دا چې دې دا بالکل جابر شاه دی شدا خو بګورو چې د جابر شاه دي ستا د خبره تر سره پوری سم دی خو پروګرام کې ډیر ډیر مننه ستا بالکل زدا پیغام ورکوم ټول ودونکو کارکونکو او کتونکو ته چې د خپل شیان خیال ساتي د هغه څه دی مطلب خیال ساتي د شیانو بالکل بالکل ډیر شاسته خبر د وکړ ستا ډیر ډیر مننه چې تا ټلیفون وکي او ډیر شاسته خبر دی وکړله ګرانو قدرمنو کتونکو سره چې مې بلا ورور چې د مې یو ریګولر کالر دی او کال کوي او شاسته خبرې کوي او واقعي چې د یخ موسم دی او په یخ موسم کې چې د خپل د بچیانو غمج ډیر خیال وساتو او ول چې کوشنیان چې د بالکل ناپوه دی وردی په یو شیم نه پاجي او دا په مند باندې فرض دی چې د خپل بچیانو غ د خپل ځان خیال وساتي سرنګ رانی خور بالکل سزین خور نن سبا زکامون چې دی غړي زیات دی نزله زکام چې دی ماشومان ته ډیر زیات لګیږي دا غوجه یو خدا د چې ماشومان چې دی هغه یخ وبو چې د دوان څه بیا موزین یا چولی جرات مرب شي نه په شو غل څه شو باندې چې دی په دایخ سیمټ باندې دور دور زی نو د دې سم کښنیان چې دی یو دم یې سینه ونیول سی او دغه باندې یو ډیر دی بل تر خیر غل دی بیا ټوخه دا چې دا وایرس دا بالکل نو د دې په وجه بای چې نه صرف موږ خالی په یخ کې د کښنیان خیال وساتو په ګرمۍ کې بای چې موږ د کښنیان خیال وساتو او وای نو وای ماشوم چې دی ملګرو هغه د یو ګل په شان دی نو د ګل به تاسو خیال ساتي چتا څو خیال ونه ساتي اغه ظاهر خبره ده خرابيږي او بیا بنو نه جوړ به تکلیف کی به نو بیا به تاسو هم سره په تکلیف کې تاسو په دې کې چې مش پند چې ده یعنی ډیر په تکلیف کې راځي ول چې کم د کور مسر دی چې مش کم میرمنې دي د کورغه یعنی چې خويند دي نو اغه چې د ګړ د کور ځمېداري په دې باندې ده او د کوشنیان ځمېداري خو زوام ډیر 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 مشکله ده ول چې کوشنیان چې په یو خبر کې ناراضي دلته کومور ورته گنجي واچول یا ماسی ور پښو کړله یوراپی نوالته یو سات کې دی بیرته راو باسي او غریب مش چې کم د کور میرمنه د پریشانې چې سبا کم بیا بیرته چې کوښنی نه جوړ سن بیا د کور مسران چې ده خوري زایو خبر ته کوم عادت چې دی نه ماشوم ته چې ستره ته عادت ورکه هغه تر عادت اخی نو بای چې مش کوښنی نه په دې باندې عادت کو چغلې چې پښو نه ګرځي یا بغیر جراب و نه ګرځي او یخت و نه ګرځي بالکل رانی خورستا خبره په ګول بدل دا ته مستر یو ټلیفون موجود د ګورو چې سوک دی هلو السلام علیکم هلو هلو السلام علیکم و علیکم السلام جی نو ورو ته څو کو د کوم ځای څه زه محمد نسیو کاکر خبره کول لټن تجارت کلی چینې څخه جی ورو ته څه ویل غواړي څه پیغام دی راوړی دی پیغام د پر خو زما ورو ته سبا پیغام درکې دا پیسې د سلسله کوم تصویر ښکارا کوي جی جی بالکل راویش تصویر د چاغه دی دا تصویر د بشار ورغه د کله چې رپورت کوي ډیرې مننه ډیر شایسته خبر دی وکړ لیکن می جوس پوری دا فیصله مونږ نه کړ چې دا تصویر واقعي د جابر شاه غدی یا د بل چا غدی نور څه ول غرض مارور یو دا شایسته پیغام پیغام څه څه پیغام د کوم الو څه څه پیغام دا دی رانی خوري جی جی ورون څه څه غام ده چې موږ د ټیم د ارمی برتي کوو د روزګار نه ځوانان له دا څه امر کوي چې ارمی ته د څه ناتې فلور لای تر دې را دي کوي چې برتي چې ملګمتو نه ځي موږ صحیح او دا ته موږ سره ملګمتو نه کوو د روزګار یې موږ را دي کوي چې نمبر وایي چې بتل نمبر ضرور دی نمبر وته بالکل ورور عزت تا یو خبر کوم ستا نمبر چې دی د نن نظم ژ د پوی ټی آر کې ملګری ناشته نو ته نمبر هغه تور کولای سی هغه ستا نمبر نوٹ کی ډیر شایسته پیغام تا ور کی ډیر ښه خبره ده دا رقم الله دی چې زموږ څه چوڑونه دی دغه تر مهنت جاری وساتي د نور وړون د پرهون کور ودان یو جهان مننه چې تاسو موږ خبرونه ته ټلیفون وکړي
ډیر زمارور مننه ټلیفون کاټ سواله او ستا پیغام چې د مشته ورسېدی او مش دغه کوشش کو چې کم ټیم جوړونه نن مش خندم ټلیفون نه دکړول چې دا پروګرام کې کم ټیم چې مش خند ټلیفون کوي لیکن د کم ټیم چې هغه وقفه ول نو مش خور دل فروز خور چې د ټلیفون کړبه او هغه چې د تصویر و پیژندل چې د جابر شاه دی نو دل فروز خور ستا ډیر مننه چې تا و پیژندل او دغه چې د مش کم نور خندې ورونه دی اغم دا تصویر پیژندل لیکن اول چې د دل فروز خور چې دا تصویر و پیژندل نو ډیره مننه او دا ټیم بیرته مشر یو کال موجود د ګور چې څوک د الو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه حال خیر سال دی ورور ستاسو نوم او د کوم ځای څخه خبرې کوي عبدالرو خبرې کوم ابو ظبي نه جی عبدالرو ورور سره پیغام درولې د زمږ وخت پر وینتا یرا تاسو پر روم ډیر خوښته ډیر خستا پروګرام ده ډیر زیات پروګرام ده ډیر مننه مو پیغام ده انګریزي چې کریکټ از لاست ایوریثینګ از لاست یز مطلب تاسو ښه اخلاق ډیر ښه شه ده مو دا پیغام ده ښه اخلاق به انسان به شوی ډیر الله پر دې مو ښه اخلاق کوم نه راکوم ډیر لازم اوروره ډیر ښه خبره دی وکړل ویل کیږي خپل خلم کلا د امبلا د کچیر ستا اخلاق خپل شوی او ستا جب شایسته وی نو ته په دی باندې پردای جانم خپل وایسه بالکل بالکل تاسو ډیر ښه خبره ورونه ډیر زبردست ورونه زیرو ځان ډیر برابر برابر ګورو کوم مسافر ګر باندې ډیر خلګي تاسو ورونه ډیر مننه کور ودان زما وروره الله دې ژوندۍ لره ستا ډیره مننه او ډیر شایسته خبره زما ورور وکړله او ډیره زاری خبره ده چې انسان نه دی چې ښه خبره چې ده هغه تر ګردو ښه خبره ده او ولې انسان چې چاته ښه ویلی نسی نو بد سړی و چاته ولې ویل چې انسان په ژوند کې چې ده ښه خبره چې ده ډیر اهمیت لري سره ایراني خو دا راکړه سازم خو یو خبره زه تاته وکم ویل کیږي په پښتو کې یو مثال دی وای ښه خواړه خپل وخره ښه خبره بل ته وکړه بالکل نو بالکل استاد دیګ استاد خوړو استاد شی وژې څوک نه دی لیکن استاد خبرو وژې هر څوک دی کچیر استاد اخلاق شو تا ته پیاز جوړی مخې د زو استاد اخلاق شي ور سره هغه قسم دی یاره ورځ بتا تر رواني ول استاد مینه محبت بدات راي نو همیشه چې دی موږ ودغه کو چې خپل اخلاق او خپل ناس ته ولاړه چې د شو خلکو سره به چوکو ولی نه وای سازم خوري چې انسان ستره ولاړی جوکشینی نه اغه ځای اغه ماحول په انسان باندې ډیر کټه سره بالکل رانی خور ته ډیر شایسته خبر دی وکړه بل چې انسان اخلاق چې د بیخي ډیر اهمیت لري په ژوند کې لیکن دا ټایم چې د مستر یو بریک تیار دی راځي چې د بریک واخو اس چیرې مزي واپس خپل پروګرام ته راځم ګرانو قدرمنو کتونکو یو ځل بیا ستاسو ته پروګرام کې شراغ لاس یو او دا شایسته پروګرام ستاسو غدی میج غدی بل چې دا پروګرام کې ستاسو ټلیفون چې ډیر لازمی دی نن میج دا وایو چې تاسو ټلیفونان کوي او میج تاسو ټلیفون چې زرزر پورته کول چې دا نن پروګرام چې میج دا غ کړ د ټلیفون بچ ډیر زیات واخو سرنګ رانی خور بالکل ولې چې دا ټلیفون او دا خبرونه چې دا د خپل خبرونه دا زموږ زړه غواړي چې دا شایسته شایسته پیغامونه چې کوم دی هغه موږ واورو او کله چې دا شایسته پیغامونه یو څه سبق موز پیغامونه چې دی هغه زموږ د لپاره راوځي نو د ایویټی ټول خبرونه چې دا هغه د تر اده چې پاغه کې یو پیغام ضرور پټ او رانی خوردته مستر یو ټلیفون موجود د ګور چې بالکل اورو به الو السلام علیکم ایویټی خبر وعلیکم السلام ورور ستاسو نوم څه دی د کوم ځای څخه خبرې کوي زمون نوم دی تاسو په څنګه سعودي عرب نه خبرې کوم جی څه پیغام دی یو دا شایسته پروګرام پیغامونه کې څه پیغام ورکوي بس تاسو ټول ته دوا سلامونه وایي ټول پاکستان چینل ته به وعلیکم السلام ټول ته دوا سلام وایي وعلیکم السلام زما ورور کور ودان نور څه ویل غواړي زمش د خبرونه په حواله سره او زمون چې کوم مسافرونه دي ټول ته دوا سلام وایي د جمعې ورځ د خوشاله ورځ ده بس ټول ته دوا سلامونه ټول پاکستان ته سلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام رو رداره ته وایي چې د جمعې ورځ ستاسو څه مصروفیت دي بس جمعې ورځ زمون دا مصروفیت شکر الحمدلله چې بس خپل مونږ او داسو کو او خو بو کو پورته ورو سره خبرې کوم مور او بلار تر یاد شي غو سره خبرې زبردست بس دا مصروفیت دي بالکل ډیر ښه خبره ده زما وروره باید چې مش خپل مشران چې دی هغه نو کو ير ولی مشران مشتستر کې خطلی چې هغه وای کله بزما زوی په کور باندې سي کله بزما سره غب شپو کینو دا ډیر ښه خبره ده وروره چې تا غوته ټون تیمور کې مونږ سره مارګره نه استه ساجد جی جی زمون کاجان دی هغه په ټولو باندې دوا سلام وای ته وعلیکم السلام کور ودان الله دې ژوند ورکړي وروره ډیر مننه چې تاسو مش پرون ته ټلیفون راوکی
بالکل ملګرو زه یو خبره دا کول غواړم، هغه دا چې همیشه کوشش کوي چې خپل مشران ته څنګه سټین ضرور اباسي. ولی ما ډېر مشران دا ترایل دلی دي چې هغه ته زموږ کوم بچی چې دی هغه نن سبا ډېر په دفترانو کې سازین خور کې په خپل کاروبار باندې یا په کور کې مصروفیت زیات دي، نو ځکه چې د خپل و مشران ته ټیم ډېر کم ورکوي. مشران ته څه زخ دوایم چې خپل اولاد ته هم ټیم ډېر کم ورکوي. لیکن خبره داسې ده ملګرو چې تاسو خپل اولاد ته ټیم ورکوي، تاسو خپل د اولاد سره کښېنئ، تاسو د مشرانو سره تاسو کښېنئ، واغه ته ټیم ورکوي، نو تاسو یقین وکړئ په دې کې یو جلا چې دی شایست موجود دی، یو جلا سکون ملاویږي انسان ته، او هغه اپنایت چې دی نه هغه ډېر زیات چې دی محسوسیږي. کې کچېرې موږ هر یو په خپل خپل لار په خپل خپل کارو کې مشغوله سو، او مشران د خپل ژوند سره لیرې کو، بچان د خپل ژوند سره لیرې کو، نو د یو خالي کوکلا انسان سه لواز ما په خیال چې هغه انسان کې به بلې څه رانی خور. دا ټایم ټلیفون دی وګور چې څوک دی. جی بالکل. هلو، السلام علیکم. السلام علیکم حسن خان، خبرې کوم ہے تا وخت خور نه؟ جی زما رور په پروگرام کې شرغلاس درته مثال دی شه، طبیعت دي شه دی خیر دي. تاسو ډوړو خو انت سلام کوم خو موږ بل خور چې فرزانه دغه په دې لګي چې پروگرام تر هو باندې تاسو ورو کنه کنه چې ایسو وجه کې دی دا پروگرام دې درې مزه نه وینم پکې. بس نو ورور چې د ژوند کې داسې لارې وي چې انسان ډیر مصروفیت هم وي او خپل ژوند وي، نو فرزانه خور خو پروگرام کې نسته، زورانی خور په دا پروگرام کې سب پیغام ورکول غواړي په نن پروگرام. نو بس دا مې تاسو ډیر ښه جوړو رانی خور دا غیله کډیر په خوانه ستاسو دا پروگرام چلو ډیر وخت و چلے دو رسن کو دا پاره ډیر تاسو له زده کړې ټول سبقونه نشر کړی او زما رو چې دا په سکرین باندې اها دا په سکرین باندې یو تاسو دا غه همیشه جاری ساتي خو فردانه خور ته ورته زما سلام وایي ځکه دا دې باندې و دي دا پاره ډیر لور کردار. اورور زه تا ته یو خبر وکم، کور ودان تاسو مش خبرونه ته ټلیفون راوکه خبره داسته چې موږ دروج کوم پروگرام کوي په کوم کې چې فرزانه خورکیز موږ سره وا اغه یو جلا پروگرام او شال پروگرام او دا چې دی پیغامونه پروگرام دی، نو بالکل موږ د زړه د کومې څه دا غواړو چې فرزانه راسي او فرزانه موږ سره پروگرام وکړي. لیکن خبره داسته چې دغه څه کورنۍ مسلې دي، څه د کورنۍ مصروفیت ذاتی ځکه چې دا غوښ مر سره دا وخت نه د موجود، نو ان شاء الله ان قریب بجر جر هغه هم بیا راځي خدای کا کول. هغه پدیم رانی خورچی یعنی کم ټیم مش ګټ پروگرام کوله، هغه نو ډیر فندم کوله نه، او سر کله چې د مش خپل چې کم ګران کتون کې د اکثر دا سوال کې چې یعنی فرزانه خور چیرې دی، نو فرزانه خور کمی چې د میجم ډیر محسوس وو چې فرزانه نسته، لیکن په ځوند کې چې د ډیر لارې داس راسي چې کله رانی نه وي، کله زنیم، کله فرزانه نه وي، نو دا ځوند یو داسې لاره لیکه ده چې هغه روان ده. خو لیکن دا پروګرام چې د جاري ساري ډول چې دا پروګرام ستاسو لپاره ده، ستاسو د شایسته چې کوم ټلیفون کوي، شایسته شایسته خبرې کوي دې لپاره دی، او ځوند چې ده چې د زما خیال ده چې ځوند لپاره چې د ډیر یعنی قربانیان چې د ورکول کیږي. لیکن دا ټایم بیا مې سره یو ټلیفون موجود دی، ګورو چې څوک دی. الو، السلام علیکم. زما ورور ستاسو نوم او د کوم ځای خبرې کوي؟ الو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. زه د پرایا خبرې کوم د سویډن نه. جی زما ورور، په پیغامونو خبرونه کې تاسو شراغلې وایو، درته وایا چې تاسو شایسته پیغام راوړی دی زموږ د خبرونې لپاره. نو بس په پیغام مې دا راوړل چې زه دا ځل دا پروګرام غړي لري تاسو خو ډیر مننه. او دغه مخکې موږ تاسو ته ټلیفون کړو لکه ډیر په شوق باندې ورته ناست یو ګور وی. بالکل، دا تاسو خپل خبرونه ده، تاسو بالکل په مینه ما ورته کوي. بل ټي وی د پروګرامونو لکه موږ ډیر زیات خو خو فندونه ته اخلو. ولې چې اوس خو ډیر زیات آسان کې آی شو چې دا د پاکستان کې پروګرام چلیږي او موږ دلته نه نیخ پنیغ په پروګرام کې شرکت کولې شو، خبرې پکې کولې شو، ان دا زموږ د پاره ډیر ښه خبره ده. بالکل، لازم وروره یو خبره زتا ته کوم د مسافر وړون د پاره کته یو شایسته پیغام. تاسو خپل مسافر یاست په بل ملک یاست، کته سود د مسافر وړون د پاره یو ش پیغام راکړي. الو، د مسافر وړون لپاره زمونږ دا پیغام دي چې دا کار دي چې مونږ خپل مزدورای له خپل دغه وروتی وو چې کوم نه چې ډیر په شوق سره مونږ دلته خپل مسافرۍ کوو، لکه سویډن سرنګ دی موسم
هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څوک زما ورور خپل نوم را وشه او څه رقم تاسو ته معلومیږي چې د زموږ خبرونه څه تر ده دیدار افریدی خبرې کوم د سویډن نه ظفر حیات ما مرګره دی جی جی ماشاءالله ټول نه پله خو زه تاسو ته د تاسو کیمرامینانو ته پروډوسر صاحب ته و ټول چې کوم دی منیج ټولا ته چې کوم دی ډېر ډېر سلامونه او دوا سلامونه کوم د هغې به وجود چې کوم دی د ای وی ټي خیبر همیشه لپاره مونږ ستاینه کړې ده که هغه په هر لیول باندې وي که په هره نظریه باندې وي ماشاءالله د مونږ د پښتنو دپاره یې داسې درناوي او داسې خدمت پروګرامونه را وړي وي چې مونږ ینګ نسل ته نه زده کړه کړې ده مونږ بوډاګانو ته نه زده کړه کړې ده او مونږ ځوانانو ته نه ډېره زده کړه وکړه ماشاءالله ډېره مننه دغه خبره زه دا کوم ماشاءالله ماشاءالله که په نن سبا وخت وګوري خیر د موږ د نورو چینلو خبره ځکه نه کوو چې هغه مطلب چې یو بل سوچ لري یو بل فکر او بل نظریه لري خو د ای وی ټي خبره همیشه لپاره یو داسې کوي سوچ لرلی یو داسې کوي فکر لرلی چې په هغه کې چې کوم د موږ یو ډېر ښکلی داسې جو پیغام لویږي زبردست زبردست ورو را بیا و دې سره سره که خیال کې فکر وکړو چې تاسو یقین وکړئ د موږ مسافري دومره لنډیږي دومره لنډیږي چې هغه له ما سره الفاظ نشته چې تاسو ته کوم الفاظ ادا کوم په دې کې خبر په شیشه باندې ماشاءالله چې څومره رګیله شیشه ښکاریږي د نور ډېره مننه ډېره مننه ځان کې هیڅ افرام مقابله نشي کولای او دې لاله چې به مطلب ماشاءالله دومره خوري خوري پروګرامونه راوړي دومره خوري خوري سټه دوري چې موږ حیران کړی یو ډیره مننه ډیره مننه خبره تا وکړه واقعي زموږ د ایویټي خیبر چې دی اصل مقصد دغه دی چې کوم ورونه د وخت په پردیس کې ناشته د اغو د پاره داسې پروګرامونه نشر کی چې د اغو او د ملک څخه د لریتوب کمی محسوس نسی هغه دا وګڼي چې اوس موږ د وخت په خپل ملک یو نو زموږ د ایویټي څه چې پروګرامونه دی هر وخت پرونه چې د خپل ځان ته یو مثال لري او خاص کر کې زموږ په خبرونو کې یو غټ میسج هم پټوي چې په هغه څه کتون کې هم څه اخستنګ کوي نور موږ خپل هم یو څه اخستنګ ځنې کوو نو دا سره چې د واقعي د ایویټي خبر وسرته ځي ډیرې مننه ډیرې ښایسته خبر زما ورور وکړ د سویډن زه یقینا مسافرۍ چې د ډیر سخت زور غواړي بل چې د خپلوانو زه لري او د خپل کور والا زه خپل دوستان عزیزان زه چې انسان لري سي نو مسافرۍ چې د بیخي ډیر زور غواړي نو دا ټیم زما خیال ده چې یو بریک تیار دی راسي بریک وګورو واپس خپل پروګرام ته راځو کو په پروګرام کې یو ځل بیا تاسو ته شراغ لاسلم د ښایسته پروګرام ستاسو غدی لیکن دا ټیم لمیش سره چې د یو کالم موجود ده رانی خور وګورو چې څوک دی بالکل هلو السلام علیکم ای وی ټی خیر وعلیکم السلام خورجان تاسو کلمه شو وايي خیر اوسه څوک خبرې کوي او د کوم ځای څخه زه الحمدلله ملاخیر له ډیر بوکټي بلوچستان ته خبرې کوم جی الحمدلله ورور څه ویل غواړی زموږ د خبرونې په حواله سره بالکل ما سره تاسو پروګرام زلم په اول ځای ګورم په اول ځای می کالم د څوک پروګرام ته دغه دا پیغام د ماتاسي تاسو ورک پیرینګ ما د سیس د فوټو تاسو پروډوسرانو تاسو د پروګرام ډیر زبردست ځان جوړ کړی دا او ډیر زبردست ټایمینګ هم د چیک سره دا چې د اخر سفر چې کوم ځای کې کاروبار مې کړه دا چې ما د باندې خپل کمرې ته سوق ډوډۍ او دا شپه ته یو د تاسو پروګرام ډیر په ټایمینګ دی یو خلک ګور ودان زما ورور ډیر ښه خبره تا وکړه لکه څنګه چې ما مخکې دا خبره وکړه چې دا تاسو خپل خبرونه ده پدې کې موږ کوشش کوو چې موږ تاسو ټلیفونان واخو غونډه موږ به خوشاله کیږو او غونډه موږ ته شخوند راکړي بالکل رانی خور دا مې ضرور چې د ډیر ښایسته خبرې وکړل بل چې موږ خو همیشه دا کوشش کوو چې د دې ټلیفونان واخو ښایسته ښایسته د دې خبرې په خپل پروګرام کې شیر کوم او خاص کر د دې پیغامونو چې د نشر کول چې دی که پاکستان کې دی اوسېږي چې کوم پاکستان مختلف سټیز دي شهرونه دي یعنی لکه کراچی سواله لاهور سواله پېښور سواله دغه ځای زو دی ټلیفون کوي او مج نه ده چې مج انتظار چې ډیر زیات د دې د ټلیفونانو غده نو تاسو وایئ د دې د ټلیفون په اړه کې تاسو پیغام ورکړئ زموږ ورون ته پیغام خو نو زموږ د خپل خبرون نوم چې دی هغه پیغام دی پیغام دغه دی چې څونه زموږ ورونه یا خوندي یا زموږ هغه پردیس ورونه چې د وخت په ملک کې نه دی د ملک سره باندې بل چې هغه څونه یې سبا کې پکار د دې چې دی سبا د خبرونه کې واخی ولې چې د دې خپل خبرونه ده او لکه څنګه چې تا وویل چې یو ډېر ښایسته او په زړه پورې پیغام دی او موږ ته ووایي نو هغه خو بیا نو نور خوند کوي نو تاسو وایئ سونه په سواګا سونه په سواګا نور ښایسته سي دا خبرونه بالکل ګرانو قدر منو کتونکو رانی خور چې دا یعنی دې سره معلومات هم ډېر ده او زه اکثر چې دا یعنی یو مشوره چې کوم د رانی خور زه کوم چې رانی خور دا خبره داسې ده بیا تاسو ویل غواړي یا تاسو راته مشوره راکړئ نو رانی خور ته الله تعالی ډېر ایکسپیرینس ورکړي دا خبره وکړم څه زستاته زده ده په معلوماتو
او د زبیدا پاز رایات سول اغم غریب دغه جان ز رخصت سول الله د جنت نصیب کی ولې د مش ټوټ کیم چې یعنی بن سول لیکن دا ټیم سر یو کالو موجود د ګور چې څوک دی الو السلام علیکم هلو الو السلام علیکم ای وی ٹی خیبر وعلیکم السلام زبد الملک کل کوټه ز خبرې کوم جی ز معروف په پروگرام کې شرغلاس درته يم او دا شایسته خبرونه ستاسو غدا س پیغام ورکول غواړي ستاسو ټول خبرونه دی ای وی ٹی خبر ټول خبرونه د نشر ور دي او خاص کر د کوټه ډرامې زما ډیر ډیر خوښ دي د کوټه سنټر څخه ډرامې نشر کې ډیر ډیر خوښ دي بالکل ډېر مننه زما ورور دارت وای چې تڅویل غواړي چې په دې خبرونه کې باید کم شی بل شامل سي یا کم شی نو سي دا تر یو ستا یو میسج کستا بس ډېر شی څه خبرونه دي او ډېر ما خوښ دي او د خاص کر دا کوټ ډرامې چې شرکې د کوټ سنټر غا دا تر ګډو ډېر خوښ دي بالکل لازم اورور د تاسو مینه ده د خپل کوټو والا سره او د باندې خور دا ټیم زما خپل سکرین باندې یو تصویر هم دی سورونه خو په ځندله د غرور وګور چې دی په ځندله کنه دا شایسته انسان څوک دی هالو بالکل ټلیفون کارت سوی او ګرانو قدرمنو کتونکو مش په ژوند کې چې دا همیشه دا کوشش کوو چې مخته تک وکور د مختګ لپاره چې دا کم هغه شیان دي چې موږ لپاره لازمی دي ما اول سر کې داول چې انسان د یو بل انسان چې د خیال ساتن انو چې د بل چا پر لار جوړه د ستا لپاره چې د الله تعالی چې د خپل لارونه جوړي نو تصویرانی خور اکثر انسانونه داسې وي چې یعنی د یو بل انسان چې د یعنی قدر نکي یا د دې خیال نه ساتي چې هغه تر زړه زم زیات نږدې وي په دا بار کې سوې سازن پورې زوم کړه چې د چا قدر کوي په دې دنیا قدر وکا نه نه غستا سره بجوندۍ ستا سره بنزدې کېدای سه خدای نه خسته یو داسې مور راسي چې یا غستا سره جلاسي یا بیا غستا سره موجوده نه وي په دې آیات دنیا باندې نو به چې افسوس کوي به ستاسو افسوس هیڅ فائدہ نه لري بالکل نو کچیر ته د چا قدر کوي یا عزت کوي یا هغه ته قدر ور کوي نو په دې دنیا یې ورکا او بالکل رانی خو داته می سره کال موجود ګور چې څوک دی الو السلام علیکم وعلیکم السلام سره مسی خور تا خواره مسی زما ورور ستا شاسته نوم سدی د کوم ځای خبرې کوي ز بلال خبرې کوم د کوټ بلال ورور داراته چې دا شاسته خبرونه کې څه پیغام ورکول غواړي یا داسې شاسته چینجینګ چې ته په دا پروګرام کې یو چینجینګ راسي یا یو بدلون راسي بس خبره خدا دا چې خبرې خو زیاتره زموشته چې د پښتونونو د کور د خاصره خرابې او زه دا غواړم چې د کور په عقل باندې چې کومې زنانو د کومو ښځو چې کومې خبرې سره پر دې باندې یو پروګرام وکړي اخلو ته یو شعر وشایي د خلکو د ښځو په ذهن کې یو شعر راشي او د تعلیم په عقل باندې په ښځو کې ډېر کمی دی بالکل یوه خبره وروره زه درته کوم خامره سبد په دې خبره باندې د ښځو دپاره باید چې زموږ نارینه چې دی هغه ډېر کوشش وکړي چې هغه نن سبا د تعلیم خاطر جانور کې خپل په بچیانو باندې باید چې موږ تعلیم وکړو او خاص کر کې دا فرض چې زموږ د وړونو جوړیږي ولی هغه اختیارمند دي زموږ په معاشره کې نو کچیر موږ په خپل بچیانو باندې تعلیم وکړو نو زموږ خوندې مندې چې دي هغه به هر فیصله کولای سي او هغه به هم په سي توګه چې دی په یو شمه فیل کې کښېنستلای سي بالکل یو دا خبره ده نو سبا به دا کلو کې ډیر یخ دي د شوزو په د کښنانو په والا سره چې د کښنان چې دي لوس غوږو ګرځي او د بیماریان ډیر دي دا په خپل باندې ستي په خبرو باندې چې دي د شوزو عمل ډیر کولای سي یو زړه غواړم چې دا شوزو په والا سره کښنان ته یو د خبره وکړي چې د خپل کښنانو چې دي خپل حفاظت وکړي او دا یخسه بچاو بالکل زمارور میج خپل پروگرام کې همیشه دا خبره چې دا کوچی میج کم یعنی خوند دي او کم مند دي چې دا خپل د کوشنن غډیر خیال وساتي او ګرانو قدرمنو کتون کې چې دا میج خاص کر د کور میرمن چې دي هغه باندې چې دا ډیر لازمي ده سره چې میج دا ورور دا یعنی هغه وکړه چې تاسو میج خوند ته چې دا پوي کې د شپوین ورکې چې د خپل کوشنن خیال وساتي نو رانی خور یو بریک واخو بالکل ولینا خو بریک چې زموږ د پروګرام شایسته بالکل ګرانو قدرمن کتونکو دا ټیم یو بریک اخو هیڅ چیرې مزي واپس خپل پروګرام ته راځو قدرمنو کتونکو یو ځل بیا پروګرام کې شراغلاس یایم او دا شایسته پروګرام پیغامونه
ستاسو لپاره د ستاسو د شایسته ټلیفون چې تاسو کوي او ستاسو شایسته شایسته پیغام چې تاسو مشترک کوي او د خپل دوستانو او عزیزانو قریبان لپاره چې ورکوي هغه ډیر چې د مش چې د زړه خوشاله سي او کوشش مو دغه چې ستاسو ټلیفون چې د می زیات تر زیات واخو او رانی خور ته سوای یعنی په ژوند کې یعنی د مخ تک لپاره هغه کم داسې شیان دي چې میجو چې یا اګنور کوي یا خپلې کوي زه خو ما د مخ تک د پاره چې ته په مخ زید هغه د پاره د ګردو ضروری شی تعلیم نه هغه به کې داغه سي علاوه ش تربيت ته هغه به کې داغه سي علاوه همت ته ولی چې ضروری نه دار چا په تندي باندې نه لیکلې د هر چا په کار باندې نه لیکلې چې ته په دې کار کې کامیاب کیږي ناکامي نه چې دی هغه د کامیابی اول زینه ده نو کچيري خدای نه خسته ته چيري لږ ناکامه سوې په یو کار کې نو همت به نه پرېږدي همت چې ته څه کوې نو هغه به اخر ته خپل در منزله پورې ځان موږ اکثر دا لیدل دراني خور چې کم ټیم موږ د خویندې دي کورونه دي یو ځل داسې ناکامي سي یا پریشانی سي دی وچې بس یله کدا کار چې بس دغه ځای باندې یله مخ ته ځنه سم کولې ولې چې اوسله نه بالکل سازین خور ته دم تا ډېر ښه خبره وکړله مستقل مزاجی چې نه مستقل کار دی ضروری ده بچ ته یو کار کوي باغه کې خپل ذهن دا تیار وساتي چې په دې کې زنه کم کې دایم سم کم هم به کې دایم سم لیکن دا چې مت بزنه پرېږدم کچې ما مت پرېښوي یا می پنې منار کې کار پرېښوي نو کار چې دی اسکل نه مادر منزله پورې رسوي سي نه زاغه کار منزله پورې رسوي بالکل یو بل خبره دا هم د ګرانو کتونکو چې یو انسان کا مختزي اتاسو پسندي چې مجبورته یو چې ولې دا انسان ډیر مختلاړه ولې کامیاب وسول د دې پسې سو وجد یا ولی داس وسول لیکن دا هغه کوچنی کوچنی خبره دي چې انسان باید چې د سر سیالی نو کې انسان په خپل ځان کې هغه ابیلیټیز هغه همت او هغه جذبه پیدا کړي چې تم دغه انسان سمخت لارسي په تاسو پسندي باندې نه په مهنت باندې لارسي موږ یو ډیر شایسته پروډوسر یو ډیر ښه انسان موږ استاد یو دا خبره اکثره کوله چې کم سړی تا په غیبت کې یاد کی یا کم سړی په تا باندې تنقید وکي چې دا کار تا څنګه وکي یا تا په کار کې ټارګټ کې ته په دې پوسه چې تا کامیاب دي بالکل ولی ته یاد کړې ته د چا په نظر کې رالې د خلکو په نظر کې ته رالې چې ته یو کار ته نو ته د دې څه هیڅ کله چې دی خو ام بدو چې دا ولی ما څه دا سړی دا سو ویل دا هغه غلط وایم چې دی هغه به کېدای ستا په شک کې او بل خبر دام رانی خور زدارم چې کم ټیم مجدا محسوس وکړي چې دا انسان لماز جېلست یا دا مز مخ مغز ته غواړي مش چې دا هغه نور عزت وکړو هغه نور قدر وکړو چې دا مشته د دغه شی احساس راکړي چې واقعي مې یو وجود استه بالکل نو دا وجدا او انسان په الله پاک چې دی په انسان کې په هر انسان کې او رانی خور بخښنه غواړم دا ته یو کالم سره موجود وګورئ چې څوک دی الو السلام علیکم وعلیکم السلام زما روز تاسو شایسته نوم او د کوم ځای زه بالکل ٹھیک ٹھاک تھا شیش طبیعت نے مشا دی شغل مين دي دغلو تنظیم او کوس دا تعلیم په کوم بس سکول په وای نظم جمعې ته پورت شپږم پور بس لاغه باندې هغه نه غټ شي بس لاغه باندې موږ سکول نن زموږ جمعې ته سکول نه وای دا تر غټ دي موږ په څو دا روان دي بس موږ یې بس دا کوچین تر تعلیم نه کوي نو دا هغه دا زمان خور بیمار و نه دا موږ د لرزم د لرلای وس دین کو نو دا موږ ملتان له یو ډله ته د ښانس کومولو اگر دور دو لینگویج د پښتو په یو چا سره خلاصې دي او کوم چې دښان دا ول هغه دا مش نارینه د نور لکه ورته بغیر د شزمن هسپتال هغه دور لکولې صحیح څه کوم ما خورونه هغه تعلیم نه نو دا هغه پورتو په دښان سره خلاصې دي او دا بل ته نه لاله بس دا ول سر نه ول خلاصې دي نو موږ په دې ټینشن کې پرځانې کړو چې نه دا به هغه هسپتال لکه دا بل ځای نه ډللو نو موږ سره خلاص کې لیکن نو پښتانه سکرین نه ځای د خپل خپل تعلیم مکو کور کې شي بس انجلی سے زیادہ رمی دی لیکن دا ہمیں دیر غط غلطی دی دا پوش ایس مجھ کم کشنی انجن دی ایس مجھ کم خوران دی ایس مجھ کم شاہدی پوکو مجھ مخت بوز دی بالکل دنیا څخه مبر ملک ته هغه مختلف پارش باندې درس چا په لینګویج درس چا په ډیر مننه زما ورو رستای ډیر مننه چې ته خبر دی ورو وکړ
اخلو لا خبر داس د چې تعلیم صرف د دې لپاره نه د زما وروره چې موږ پنځونو باندې تعلیم وکړو نو هغه چې د موږ یا نوکری پوکو یا یو بل څه پوکو بالکل لار لیکه چې د تعلیم انسان ته پلاس ورکړي ش او بد تمیز چې د هغه تعلیم انسان ته ورشي بالکل رانی خور ټایم چې د بیخ ډیر کم دی چې یعنی موږ چې سره خبر وکړل بالکل مشته دا معلومه نه چې ټایم سره ترسوله او لیکن دا خبر زتا شته وکم چې کم تصویر چې مشته په سکرین باندې ښکار کوي هغه خو یو میج د لفروز خور چې دا هغه په پیزندلا بر مویب الله اورور چې دا هغه وي یو میج بل اورور ولا هغه د سویډن زبر هغه په پیزندلا د دوی ډیر ډیر مننه او رانی خور یو مختصر کوښنی پیغام کته ورکول غواړي پیغام خو نو لکه څنګه چې زما د همیشه دی کتونکو چې د خپل ځانو ډیر زیات خیال ساتي د خپل مشران ډیر زیات خیال ساتي د خپل مور او پلار زیات خیال ساتي ولې مور او پلار یو داسې رشتہ ده چې بیا په ژوند کې تاسو ته هیڅ کله نه سي ملاوي دلې بالکل ډیر شایسته پیغام او ګرانو قدرمنو کتونکو ټایم بالکل نشته دا ټایم سره یو ډیر شایسته سندر هم تیار ده د کندی کوچی غا زما سازن خان سید لیزی طرف سره او ما پروین رانی ته در بلی خبرونه پوری راکې اجازه پر لوی علامه سپارو شش په ولري